بسم الله الرحمن الرحیم د پنځم چپټر شپږم لیکچر ته ټول ستړي مشئ. دغه لیکچر به د دغه فصل اخري لیکچر وي. مونږ د نیوټن د دریم قانون په حق خبره کوله. په تیر لیکچر کې مو د نیوټن دریم قانون تشریح کو. په دغه لیکچر کې مونږ د دریم قانون په اساس چې دغه د تلو ماشینونه چې کوم کار کوي د انسانانو وزنونه چې تلي وینګ ماشین ورته وایي. weighing machines یا د وزن کولو ماشینونه چې دي د وزن کولو ماشینونه دا د نیوټن د دریم قانون په اساس کار کوي. چې دا څه رقم کار کوي په دغه لیکچر کې باید په دې پوه شو. اصلا دغه هغه چې دي تلي چې دي یا د انسان وزنونه چې هغه کوي تلي، دا اصلا د انسان هغه نه تلي، وزن نه تلي، د دوی چې کوم وزن د ام جی دغه نه تلي. صحیح ده. دوی نارمل ریاکشن تلي یا نارمل ریاکشن لولي چې په انسان باندې چې څومره هغه نارمل ریاکشن راځي دغه هغه لولي، دغه وزن لولي، او دغه وزن په مختلفو وختونو کې بدلیږي. مو ام جی خو ثابت دی په هر وخت کې، نو ام جی نه لولي. په ځینو وختونو کې د انسان وزن کم تلي، په ځینو وختونو کې د انسان وزن زیات تلي، په ځینو کې کم تلي، او په ځینو کې هماغه چې څومره دی هماغومره تلي. نو نن لیکچرونو کې باید په دې پوه شو چې د انسان وزن څه وخت زیاتېږي او څه وخت کمیږي. په واقعیت کې به که هغه نه وي، خو په هغه حالت کې چې هغه راځي پروسه راځي په هغه وخت کې به کمې. نو وینګ ماشین چې دی، وینګ ماشین اصلا دغه نارمل ریاکشن هغه کوي، اخلي خو نارمل ریاکشن چې په اجسامو باندې کیږي هماغه وزن هغه کوي تلي. په هغه وخت کې چې انسان هم د سکون په حالت کې وي، یعنی په تلې باندې ولاړ وي. صحیح دی. دا په ځمکې باندې ایښی دی دا تله، او انسان په دغې باندې ودرېږي، په دې تله باندې ودرېږي چې دا هم په ریسټ کې وي او تله هم په ریسټ کې وي. نو بیا دغه هغه چې دی د ده ویټ چې دی، د ده ویټ یا د دغه کس وزن چې دی، دا به همدغه نارمل ریاکشن وي، نارمل ریاکشن به وي. او دلته به نارمل ریاکشن که دغه کس هغه کتله ام شي، نو د دغه کس وزن به ام جی وي. صحیح ده. په هغه وخت کې چې هم انسان په ریسټ کې وي هم تله په ریسټ کې وي، نو د ده وزن بیا صحیح دی، د ده وزن هماغه ام جی راځي. خو په هغه وخت کې ځکه چې هلته نارمل ریاکشن ام جی دی، خو په هغه وخت کې که دغه هغه تغییر کوي د دوی نه کوم یو په حرکت کې وي، بیا په هغه وخت کې د ده وزن هغه نه راځي، ام جی نه راځي. صحیح دی. نو راځئ وګورو چې څه وخت د ده وزن زیات کېږي او څه وخت د ده وزن کمیږي. زه په اول حالت کې وایم چې یو لیفت دی، لیفت دغه بلند منزلو کې خلک کېږي پورته کېږي. صحیح دی. لیفت دا لیفت دی، او په دې کې یو وزنداره کس دی. صحیح ده. په دې کې دا یو وزنداره کس دی، د ده کتله ام دی، د ده وزن به ام جی شي، د ده وزن به غټ ام جی شي، هلته مې په غټ ام وښیاله. او کوم نارمل ریاکشن چې د لیفت د خوا نه په ده راځي هغه به ان شي. دغه لیفت فرض کوئ چې دی هغه منزل نه، د اول منزل نه، دغه که د تعمیراتو منزل شي، دا د اول منزل نه روان دی پورته خواته. صحیح دی. پورته خواته په ای تعجیل باندې روان دی، نو ځکه د دغه کس هغه رسم کم، فری باډي ډیاګرام رسم کم، د ده کس په ده باندې ښکته خواته کومه قوه عمل کوي، د ام جی قوه عمل کوي، او پورته خواته کومه قوه ور باندې عمل کوي، نارمل ریاکشن ور باندې عمل کوي. صحیح دی.
د کس د خوا نه په لیفټ نه هم نارمل ریاکشن راځي. صحیح دی. خو هغه نارمل ریاکشن زه ځکه نه ښیم چې دا په لیفټ باندې دی. صحیح دی. دا په لیفټ باندې دی او په فری باډي ډیاګرام کې بیا هم یادونه کوم چې هغه قوې ښیو چې په جسم باندې راځي. نو په کس باندې چې کومه قوه راځي هغه دغه قوه نه دی، هغه دغه نارمل ریاکشن دی او ام جی دی. د جسم تعجیل چې دی د دغه کس تعجیل پورته خواته دی. صحیح ده. نو پورته خواته قوه زه مثبت نیسم او لاندې خواته منفي نیسم. نو اف نیټ د دویم قانون په اساس ام ای اف نیټ پورته خواته ان او ښکته خواته ام جی دا به مساوي شي د کس وزن ام دی، کتله ام دی، تعجیل ای دی. نو نارمل ریاکشن به مساوي شي ام جی جمع ام ای. کدی کې هغه مشترک ونیسم، ام مشترک ونیسم، نو ام به مساوي شي جی جمع ای. صحیح ده. نو دغه کس وزن به په پورته تک خوا کې د ام ای په اندازه زیات وي، ځکه د اصلي وزن خو دغه دی، د اصلي وزن دغه دی. دومره اضافه وزن په پورته تک کې د دغه تعجیل د وجې نه دی اخلي، د دغه تعجیل د وجې نه. نو د ټوټل وزن به ام ضرب جی جمع ای شي. جی جمع ای د جی نه زیات دی. صحیح دی. یعنی دغه کار لس شي، دلته که تعجیل مثلا 2 وي، تعجیل 2 متر پر سکند مربع وي دلته، نو د دغه به 10 جمع 2 دا مساوي وي 12 متر پر سکند مربع. صحیح دی. نو دا چې 12 کې ضرب کې د وزن چې 10 کې ضرب کې یو قسم بشي او چې 12 کې ضرب کې زیات بشي، نو په دغه وخت کې به تله که د لاندې تله کېږدی په پورته تک کې د لاندې تله کېږدی، نو دغه کس به د ام جمع ای په اندازه هغه زیات ښیي، وزن زیات ښیي، یا دومره وزن به د په پورته تک کې چې په لیفټ کې پورته ځي دومره وزن به د زیات ښیي. دا نو په تعجیل پسې تړلی دی چې تعجیل زیاتېږي د وزن زیاتېږي، که تعجیل کمیږي د وزن کمیږي. کتله خو ثابته دی. صحیح ده. نو که تعجیل کم وي د وزن به په کمه اندازه، یعنی که ورو ځي د وزن به ورو هغه وي کم زیاتېږي، او که تعجیل زیات وي د وزن به هغه وي ډېر زیات ښیي. وزن خو د ځمکې د جاذبې قوې دی سره هغه ته پیدا کېږي د ام سره. نو دلته د جی قیمت د ای په اندازه لوړېږي. صحیح ده. یعنی ای به ورسره لوړېږي چې تعجیل هر څومره دی جی سره باید موږ هغومره جمع کړو تر څو پورې د وزن پیدا کړو، ځکه ام ضرب جی دی وزن. نو ام ضرب جی خو په سکون حالت کې دی، خو ام ضرب جی جمع ای بیا د پورته تک په حالت کې دی. نو پورته خوا کې به د وزن د څومره په اندازه زیات وي، ام جمع ای، یا په د باندې به د ځمکې د جاذبې قوه هغه به د جی جمع ای په اندازه کوي، عمل کوي، نه د جی په اندازه. صحیح ده. نو ځکه به د دې وزن پورته خوا کې زیات ښیي. راځئ که چېرته دی په لیفټ کې ښکته خواته روان وي، یعنې همدغه لیفټ دی په دغه حالت کې. صحیح ده. دغه لیفټ دی او دا ښکته خواته روان دی، هماغه کس پکې دی، ام. اوس دا ځل په ای تعجیل باندې ښکته خواته روان دی. دغه لیفټ یعنې د 10 منزل نه 11 منزل نه دا راکوزېږي ښکته د ځمکې خواته. صحیح ده. نو په ده باندې به وزن څو شي، ام جی شي، او په ده باندې به نارمل ریاکشن ان شي. نو که د پری باډي ډیاګرام رسم کوي د ام کس لاندې به ام جی شي، پورته خواته به چې شي ان شي، تعجیل ښکته خواته دی. صحیح دی. تعجیل چې ښکته خواته دی دا ورته نو ام جی مثبت نیسم، ځکه کومې خواته چې تعجیل دغې خواته مثبت کوه، کومې خواته چې تعجیل نه دغې خواته منفي. نو اف نیټ به مساوي شي ام ضرب ای. اف نیټ چې پیدا کړم ښکته خواته ام جی، پورته خواته ان، دا به مساوي شي کتله د کس څو دی، ام تعجیل ای دی. نو ان به مساوي شي، ان به دغې خواته واړم، نو ان به مثبت شي دې خواته، ام ای به دې خواته راواړم، نو ام جی منفي ام ای. نو دا ځل به د کس وزن
د خپل وزن نه د ام ای په اندازه کم ښیي ځکه چې ترې منفي کیږي. نو په ښکته تګ خوا کې د دغه کس وزن د ام ای په اندازه کمیږي، یا په د باندې چې کومه د جاذبې د ځمکې د جاذبې تعجیل عمل کوي هغه به مساوي وي د ان مساوي کیږي که په دې کې ام مشترک ونیسئ ام ضرب جی منفي ای. په د باندې خو اصلي د ځمکې د خوا نه د سکون په حالت کې جی عمل کوي، خو د ښکته تګ په خوا کې په د باندې جی منفي ای عمل کوي. یعنی که دا 1 متر پر سکند مربع ښکته خوا ته روان وي په د باندې به 9 متر پر سکند مربع عمل کوي، که دا په 2 متر پر سکند مربع په اندازه لاندې روان وي په د باندې به 8 عمل کوي. نو دا رقم چې په ښکته تګ خوا کې د وزن د ام منفي ای په اندازه کمیږي. صحیح ده. نو وزندار خلک په ښکته راتګ خوا کې سپک هغه کېږي ښیي تلې، که د اوس په دغه راتګ وخت کې په ده باندې هغه کېږدئ د ده لاندې تله وي نو د ده وزن به د ام ای په اندازه کم ښیي. صحیح ده. د ښکته راتګ خوا کې دا نو په تعجیل پسې اړه لري تعجیل څومره دی. تاسې به په سرکونو کې هغه ته متوجه شوي وای دا که د سرک طولي کته شي صحیح ده، هغه سرک چې مستقیم وي بیا د سرک په امتداد کې هغه ژور ځای چې راشي صحیح ده، ژور ځای چې راشي چې یو وارې موټر ښکته شي یعنی موټر د دې خوا نه را روان دی دلته موټر ښکته شو د ښکته کېدنې په وخت کې تاسو که متوجه وای د انسان حواس یو څه بدلیږي یا د انسان زړه یو هغه کېږي یو ضربان غوندې پیدا کوي یا انسان ته یو بل حس ور پیدا کېږي. هغه حس چې دی هغه همدغه دی ځکه دلته خو د موټر لاندې د ای په تعجیل باندې ښکته خواته روان دی د ده وزن اصلي په دغه ځای کې کمیږي. د انسانانو وزن دلته کمیږي او دغه د کم وزن احساس په هغه شکل کوي چې مونږ تاسو په موټرونو کې ښکته کوزیږو په ګولایي کې او بیا چې پورته کېږو دغه کوزیدنې وخت کې چې هغه کوم حس دی هغه د کم وزنه حس دی. یا تاسو به هغه د لو هغه زنګوی په پارکونو کې به مو زنګوګانې لیدلې وي صحیح ده، هغه ټرینونه هم شته دغې خواته په هغه کې ټرین پورته کړي او بیا چې دې خواته هغه کېږي راخوشي کوي صحیح ده، دا ټرین راخوشي کوي دغه خواته بیا کېږي. دغه د راښکته کېدنې په وخت کې د ده تعجیل ای وي د دغه تعجیل د وجې نه د ده وزن کمیږي. هغه انسانان چې کوم حس کوي د راښکته کېدنې په وخت کې هغه د وزن د کمیدلو حس دی چې ښکته خواته راځي او د ده وزن هغه دی کم دی. نو په دغه وختونو کې چې دوی ښکته راځي د دوی په لفټونو کې یا په دغه رقم زنګوګانو کې یا په موټرونو کې په هغه وخت کې د انسان وزن هغه شي طول شي په هغه وختونو کې به د ده وزن کم ښیي او هغه نارمل ریاکشن دی. ځکه چې نارمل ریاکشن موږ تاسو دلته پیدا کو په دغه کې چې نارمل ریاکشن په دغه کې د ام ای په اندازه د انسان د وزن نه کم ښیي. د سکون په حالت کې ام ای ښیي یعنی 3 ډوله شو. یو خو د ریسټ په حالت کې شو چې د سکون په حالت د نارمل ریاکشن ام جی وو یعنی څومره چې د انسان وزن دی تله به همغومره وزن ښیي. په پورته تګ وخت کې اپ ورډ که چېرته حرکت وي په هغې وخت کې نارمل ریاکشن ام جی جمع ام ای وو صحیح دی. د ام ای په اندازه به د ده وزن زیات ښیي او په ډاون ورډ کې ورډ یا ښکته خواته که څوک روان وي هغه وخت کې به نارمل ریاکشن د ام جی منفي ام ای په اندازه به کم وي دغه 3 رقم حالتونه چې په کوم وخت کې د انسان وزن تلې پوره ښیي هغه د ریسټ وخت دی، چې په کوم وخت کې زیات ښیي هغه پورته تګ وخت دی او چې کوم وخت کې کم ښیي هغه د ښکته تګ وخت دی. راځئ یو بل ډېر جالب کیس دی چې دغه مو وګورو. فرض کوو دغلته لیفټ د کیبل نه ځوړند دی صحیح دی، دا د کیبل نه ځوړند دا خو کیبلونه ځوړند وي خو په یو چوکاټ کې ښکته پورته ځي صحیح دی. دغلته د کیبل نه ځوړند دی دغه لیفټ او په دې کې هماغه کس ولاړ دی چې مخکې مو هم رسم کړی و صحیح دی. دغه کس دی د ام په ده باندې خپل وزن ام جی دی صحیح دی او په ده باندې نارمل ریاکشن ان دی. یو څوک راشي
دغه کیبل کټ کی صحیح ده دا کیبل په بیاته باندې کټ کی په کیچی باندې دا پړې وش کوي صحیح ده دا پړې وش کوي لیفت لاندې خوشي شي صحیح ده لیفت چې لاندې خوشي شو لیفت چې کله لاندې خوشي شو د تعجیل به د ځمکې د جاذبې د تعجیل سره مساوي شي کنه ځکه چې فری فال لاغه بشي حرکت بشي نو هر څومره چې نور جسمونه هغه کوي ځمکه د ځان خواته کش کوي لیفت هم په هغه شکل د ځان خواته کش کوي صحیح ده نو د تعجیل به ا شي راځي د فری باډي ډیاګرام وګورو د ام په د باندې به د ام جی قوه عمل کوي او په د باندې به نارمل ریاکشن عمل کوي په دغه وخت کې او د تعجیل به ښکته خواته وي د جی په اندازه به وي صحیح ده نو چې ښکته خواته دی مونږه د په اف نیټ کې اف نیټ مساوي کیږي ام ا په دې کې هغه قوه چې ښکته خواته دی هغه مثبت نیسو ام جی منفي ان دا مساوي شي د کس وزن کتله څو د ام ضرب د هغه څو د تعجیل د ا په ځای جی لیکم ځکه چې تعجیل د ا سره مساوي دی نو ان به مساوي شي دا د خواته اړوم چې مثبت شي خو صرف مساوات ځایونه بدلم نو ان به مساوي شي ام جی منفي ام جی ځکه دا چې د خواته واړوم صحیح دی دا د خواته راړوم نو دا به ام جی دا به منفي شي ام جی نو ان به مساوي شي 0 صحیح ده ان به مساوي شي 0 دا څه معنا ان به مساوي شي 0 څه معنا چې هر کله که په فری فال کې یا په آزاد حرکت کې هغه وش کوي د چې شی وش کوي کیبل وش کوي د کس وزن به د تلې په واسطه 0 ښودل کیږي د کس وزن به په دغه وخت کې د تلې په واسطه 0 ښودل کیږي صحیح ده اصلا هغه خبره دغه دی چې دا خو ان چې دی ځکه ان په هغه وخت کې نارمل ریاکشن نشته نارمل ریاکشن 0 شو نو د وزن به 0 شي هغه خو دی نارمل ریاکشن خو چې دی دغه کانټاکټ فورس دی کنه یا تماسي قوه ده اصلا په دغه وختونو کې ان مساوي کیږي 0 دا معنی چې د کانټاکټ تقریبا د هغه سره ختمېدونکی دی هغه هم ښکته روان دی او دا هم ښکته روان دی دواړه په یو هغه باندې دواړه په یو تعجیل باندې ښکته روان دي اصلا د دوی ترمنځ دا رقم شی نشته چې لاندې نه کومه قوه راشي او دا سپورټ کوي او په د باندې نارمل ریاکشن راشي نو په دغه وختونو کې کچرته فری فال حرکت شو په دغه وختونو کې چې هر قسم کس وي د وزن به تل 0 ښیي کچرته هغه زیات شي په دې کې یو بل قسم کېږي چې کچرته د لیفت تعجیل د ځمکې د جاذبې تعجیل نه زیات شي یعنی دغه لیفت شو د لیفت یعنی دا هغه کس شو صحیح ده د کتله ام ده په د باندې نارمل ریاکشن ان ده او د وزن چې ده ام جی ده کچیرته ا د جی نه زیات شي مثلا ا 2 جی شي صحیح ده 2 جی شي یعنی جی لاس ده او ا 12 شي 15 شي یا مشل شي هر څومره چې شي نو ا به ښکته خواته شي ا مثلا 2 جی کوم صحیح ده همدغه چې صرف د جی نه زیات شي ا 2 جی کوم نو په دغه ځایونو کې تاسو هغه رسم کوئ فری باډي ډیاګرام رسم کوئ په دغه باندې بلاندې ام جی شي په کاس باندې پورته خواته به نارمل ریاکشن شي او د ا چې ده ا 2 جی ده صحیح ده نو اف نیټ به مساوي شي ام ضرب ا ښکته خواته مثبت نیسم ځکه چې تعجیل ښکته خواته دی نو ام جی منفي ان پورته خواته دی هغه منفي نیسم ام کتله ام دی ا چې دی 2 جی دی صحیح دی ا 2 جی دی نو دغه ځای نه چې ان پیدا کړئ ان به مساوي شي د ام جی منفي ام 2 جی کوم یو په دې کې زیات دا زیات دی که دا زیات دی ام 2 جی زیات دی کنه نو زیات چې دی هغه نه من د کم نه منفي شي د دې قیمت به نیگیټیو شي نیگیټیو څه معنا
نیگیټیو څه معنا چې کس به په خپل ځای ولاړ وي د لیفت تعجیل به زیات وي یعنی دا چې په 10 متر پر سکند ښکته را روان دی کس هغه به په 20 متر پر سکند را روان وي صرف 1 سکند وروسته به د لیفت دغه سر د کس د سر سره ټکر وکړي ځکه لیفت به په تیزۍ سره ښکته ځي او کس به په 10 متر پر سکند مربع ښکته ځي نو لیفت به د سر سره حرکت وکړي او ځان سره به ښکته ګذار کړي صحیح ده نو په دغه وختونو کې چې کس او د لیفت سر سره جنګېدنې امکان شته هغه وخت دی چې د لیفت تعجیل د هغه نه زیات شي د ځمکې د جاذبې د تعجیل نه زیات شي نو دغه هغه هم پکې امکان لري چې دغه رقم وشي راځه یو بل کیس درته وښیم او دغه به اخري کیس هم شي او فصل به هم په ختم شي په همدغه مثال باندې مونږ یو هغه لرو یو لیفت لرو صحیح ده دغه لیفت دی او په دې کې هماغه کس ولاړ دی دغه لیفت د یوه پولي په واسطه یا د یوه چرخ په واسطه تړل شوی دی او دغه د یوه پړي په واسطه تړل شوی دی او د پړي دغه بل سر د دغه کس په لاس کې دی صحیح ده او دا اوس په ریسټ کې دی دا په اکویلیبریم کې دی یا په تعادل کې دی دغه یعنی نه ښکته ځي نه پورته ځي صحیح ده دا په تعادل کې دی ځکه د کس دغه پړی چې د پولي نه راتاو شوی دا د په خپل ځان په هغه سره په لاس سره نیولی دغه کس د اف قوې په اندازه دغه پړی لاندې کش کوي مونږ ته څه یایي مونږ ته یایي چې تاسو د کس په واسطه په لیفت وارد شوی قوه پیدا کړئ یا دا معنا چې د کس وزن به په دې حالت کې څو وي د کس وزن به د تلې په واسطه څومره ولوستل شي صحیح دی هماغه نارمل ریاکشن خبره دی چې نارمل ریاکشن مونږ پیدا کړو نو هماغومره به ولوستلی شي نو زه د پری باډي ډیاګرام کا جوړ کړم خو په دې کې ځینې قیمتونه مونږ ته راکړي دي د ام یې مونږ ته راکړی د کس وزن یې ما ته راکړی دی 80 یا ام مساوي کېږي 80 کیلوګرام او د لیفت وزن یې راکړی ام مساوي کېږي 10 کیلوګرام او جی هغه فرض کړئ جی لاس فرض کړئ نو زه دوه فری باډي ډیاګرام جوړوم یو فری باډي ډیاګرام د کس دپاره جوړوم د ام کس په ده باندې خپل وزن دی صحیح دی 80 جی یا ام ای صحیح دی ام د کتله او جی تعجیل پورته خواته د ده په کش کوانې سره به په پړي کې ټینشن راځي صحیح دی پورته خواته به جهت وي دا به د ټینشن شي نو پورته خواته به په ده باندې ټینشن شي او یو به په ده باندې نارمل ریاکشن شي نو دا به ان شي بل به په لیفت باندې شي دا خو په کس باندې شو او بل په لیفت باندې به شي په لیفت باندې خپله د لیفت وزن دی 10 جی او بل د کس د خوا نه د دغه کس د خوا نه په ده باندې په لیفت باندې نارمل ریاکشن دی هغه به شي په لیفت باندې نارمل ریاکشن او په دغه پړي کې دا خو چې دې خواته کش کول کېږي په دې کې ټینشن هغه کېږي ایجادېږي دا ټینشن او دا ټینشن دواړه سره مساوي دي ځکه چې پړی سره مساوي دی یا پړی تغییر نه دی کړی نو دا به ټینشن شي نو مونږ اوس د هغه دپاره لیکو دواړه په تعادل کې هم دي د دواړو دپاره دوې معادلې لیکو اوله معادله د تعجیل خو هغه نشته که نه تعجیل نشته نو مونږ داسې لیکو چې اف نت مساوي کېږي ام ضرب ا نو دا به پورته خواته زه مثبت نیسم صحیح دی پورته خواته مثبت لیسم او لاندې خواته منفي نیسم په دې کې به دا رقم شي چې ټي جمع ان پورته خواته مثبت نیسم ټي جمع ان
دم پورته دی لاندې خواته منفي نیسم منفي شپېته جی دغه د هغه دپاره نه لیکم د نیوټن د دویم قانون نه لیکم د ده دپاره د تعادل په وای محور باندې د دا حرکت صفر دی صحیح دی په وای محور باندې د دا حرکت صفر دی نو په وای نت کې د ده معادلې صفر سره مساوي کوم په چې کومې معادلې دي په وای محور باندې هغه د صفر سره مساوي کوم ځکه نو دا هغه د صفر دی دغه د نیوټن د اول هغه نه لیکم قانون نه لیکم نو دا به مساوي شي د صفر نه دغه ځای نه به ټي جمع ان دا به مساوي شي د شپېته جي سره او دې ته اوله معادله وایم د ده دپاره معادله لیکم دم په تعادل کې ده نو په وای محور باندې د ده دپاره معادله لیکم چې ټي پورته خواته منفي 10 جي ښکته خواته منفي ان دم ښکته خواته نو دا به مساوي شي د صفر سره دغه معادله داسې لیکم چې ټي منفي ان دا به مساوي شي د 10 جي سره دې ته دویمه معادله وایم اوله او دویمه معادله سره جمع کوئ په دا بل مخکې به ولیکم اوله معادله به داسې شي چې ټي جمع ان دا مساوي دی د شپېته جي سره او دا اوله معادله دی دویمه معادله داسې شوه چې ټي منفي ان دا مساوي دی د 10 جي سره دا دویمه معادله شوه دا معادله چې سره جمع کوئ ان به د ان سره کټ شي 2 ټي به مساوي شي د 90 جي سره دغه ځای نه به ټي مساوي شي د 45 جي سره او 45 ضرب جي په ځای به 10 شي دا به 4.5 نیوټن شي نو په پړي کې به ټینشن 4.5 هغه شي نیوټن شي یا به 45 جي شي د ده خو خپل وزن هغه دی د کس وزن چې اوس پیدا کو ان به مساوي شي په کومې معادلې کې واچوم په دې معادلې کې به واچو صحیح ده نو ان به مساوي شي د 80 جي منفي د په ځای 45 جي لیکم دا جي دی 45 جي دا به مساوي شي دلته قیمت نه وضع کوم دا 45 جي وضع کوم صحیح ده نو دا به مساوي شي 15 جي یا دا به مساوي شي 150 نیوټن صحیح ده 150 نیوټن اصلا د ده وزن څومره دی د ده وزن خپله خو چې وګورئ د کس وزن ام جي دی که نه ام مې څو دی دا 80 کیلوګرامانو 80 ضرب 10 بشي دا مساوي شي 600 نیوټنه مګر ولې د ده وزن په دغه حالت کې 150 نیوټنه ښیي 150 نیوټنه ځکه ښیي چې د ده وزن په پړي کې د ټینشن په ذریعه پورته لاړه ځکه د چې د کومې قوې په واسطه یې هغه نیولی پړی نیولی د اف قوې په واسطه هماغومره قوه په ده باندې د ټینشن په هغه وارده شوی دی او ټینشن د ده وزن 450 نیوټنه د ټینشن په واسطه کم شوی ټي مساوي کېږي 450 نیوټنه هغه په پړي کې د ټینشن په ذریعه د 450 نیوټنه وزن کم شوی او د ده وزن به په دغه حالت کې په تلې باندې 150 نیوټنه معلومیږي صحیح ده د ده د اضافي وزن چې دی هغه په پړي کې د ټینشن په واسطه پورته کم شوی دی نو دغه فصل همدلته پای ته رسیږي را روان فصل کې بیا موږ د نورو قوو په هکله بحثونه کوو ډېره مننه